پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين وصلى الله وسلم وبارك على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، محترم مشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أم المؤمنين خديجة رضي الله عنها ذبارك رسول الله عليه الصلاة والسلام فرمي وی په زنانو کې کمی زنانه کمال ته رسیدلی. یو په هغه زنانو کې خدیجه رضی الله عنها ده. او خدیجه رضی الله عنها دې باره کې امام بخاری رحمه الله یو حدیث راوړی چې خدیجه رضی الله عنها ته الله سبحانه وتعالی د عرش نه سلام رالیږلی. خدیجه رضی الله عنها هغه زنانه ده چ الله سبحانه وتعالى ورته په جنت کې د یو خلی کور زیره ورکړي. راځي یوسو من ته په دې باندې سوچ کو چې په دې زنانه کې کوم د کمال صفاتونه دي چې د عرش نو ته الله سبحانه وتعالى سلام را لېږي، او په دې کې کوم داسې خلی صفاتونه دي چې په جنت کې وته رب العالمین د یو خلی کور زیره ورکړي، او دې کې کوم هغه صفاتونه دي چ رسول الله عليه الصلاة والسلام فرمای چې دا زنانه کمال ته رسیدلی. یوسو صفات به موږ بیان کو، هغه داسې صفات دي چې هغه د امت اسلامي د خویندو دپاره د یو مدرسې حیثیت لري، ځکه د خدیجې رضی الله عنها هر واقعه یو درس دی. یو صفت د خدیجې رضی الله عنها هغه دا دی چې دا معلومه خبره ده چې هغه یو مالداره زنانه وه، او د ډیر لوی خاندان سره تعلق لره، او د هغې د نکاح دپاره سرداران راتلل، مشران خلق راتلل، غټ غټ تجاران راتلل. خو خدیجې رضی الله عنها د دې ټولو خلکو په منځ کې د خپل ځان دپاره چې انتخاب کو د خاون په حیثیت باندې، هغه د محمد رسول الله علیه الصلاة والسلام انتخاب وکړ. حالانکه په دغه وخت کې رسول الله علیه الصلاة والسلام پیغمبری ورته میلاو شوی نه ده، نه داسې مالداره دی، نه ورسره ډیر کورونه دي، خو د کمال صفتونه پکې دي. د دغې وجې نه خدیجې رضی الله عنها د محمد مصطفی علیه الصلاة والسلام انتخاب وک، او د هغې واقع په تاریخ کې او په سیرت کې علماو لیکلې ده چې کله رسول الله علیه الصلاة والسلام د شام نه راغو، او شام ته د دې دپاره تللی وو چې د خدیجې رضی الله عنها په مال کې تجارت وکړي، چې واپس راغو نو په مال کې الله ډیر برکت اچولی و، او په دې سفر کې ورسره د خدیجې رضی الله عنها غلام میسره هغه هم ورسره ملګری و. نو د رسول الله علیه الصلاة والسلام دا ښکلي اخلاق دای لیدلی و، او دای خدیجې رضی الله عنها ته بیان کړل. نو خدیجې رضی الله عنها خپله ملګري ولیږل، هغه فرمایي چې ارسلتنی دسیسا، یعنی خفیه زه پټه ولیږلم، چاته دا څه مه وایه، او لاړه شه محمد علیه الصلاة والسلام ته ووایه که ته د خدیجې سره نکاح کول غواړې نو زه دې ته تیار یم. او رسول الله علیه الصلاة والسلام هم په دې باندې راضي شه، او بل کمال یې دا وکړ چې داسې پټه باندې خبره ختمه نه کړله، ځکه دا اوچت خلک وو، د اوچت خاندان خلک وو. نو خدیجې رضی الله عنها خپل تره ته عمر نوم یې هغه ته خبره وکړله، او رسول الله علیه الصلاة والسلام خپل ترونه خبر کړل، او د هغوی هغه نکاح وشوله. نو دې کې زموږ دپاره دا درس دی چې کله یوه زنانه د ځان دپاره یو خاون انتخاب کوي، یا والدین د خپلو بچو دپاره د خپلوۍ دپاره څوک انتخاب کوي، نو د دین لحاظ پکې پکار دی، ځکه چې کومه خپلوۍ د دین په لحاظ باندې وشي په هغې کې ډیر برکت وي، او په هغې کې ډیر خیر وي، په هغې کې د هغه زنانه احترام اکرام وي پکې. او چې کله د مال په لحاظ باندې یا د نورو شخصي مفاداتو په لحاظ باندې خپلوۍ نه وشي، دې کې اکثر مشکلات راځي، او اکثر به داسې خپلویانې په طلاق باندې ختمې شي. بل یو صفت د خدیجې رضی الله عنها چې ډیر د کمال صفت دی، او امام بخاري رحمه الله هغه واقع راوړي، کله چې محمد علیه الصلاة والسلام ته وحی راله، او په غار حرا کې رسول الله علیه الصلاة والسلام و، او جبریل په خپل شکل کې ولیده، او جبریل ورته فرمایي چې اقرأ،
رسول الله عليه الصلاة والسلام جواب ورکړي چې ما انا بقاری زخو لستل نشم کولی. درې کاره دا خبره تکرار شوه او رسول الله عليه الصلاة والسلام فرمای چې زه به جبریل ځان ته راونیولم، داسې به ځان ته راجوخ کړم، حتی بلغ من الجهد، ما ته به داسې زور راورسېده. او بیا دغه آیتونه یې ته ولوستل چې اقرا باسم ربک الذي خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم. نو رسول الله عليه الصلاة والسلام د قران حکیم دغه آیتونه په خپل زړه کې د ځان سره راواخیستل او د خدیجې رضی الله عنها کور ته راغو. حدیث کې راځي چې راغو ويرجف فؤاده، زړه رپېده ځکه ناشنا منظر یې ولیده، جبریل په خپل شکل کې ولیده. نو رسول الله عليه الصلاة والسلام باندې یره راغلې وه چې کله راورسېد فرمای چې زملوني زملوني، ما باندې کمبل راواچوي، په ما باندې صادر راواچوي. خدیجه رضی الله عنها ور باندې صادر واچو او چې کله د الله د رسول نه دا ویره ختمه شوله نو بیا یې وفرمایل چې اني خشیت على نفسي، زه په ځان باندې ویریدم، داسې یو منظر مې ولیده، داسې حالت راسره راپیخ مخامخ شو راسره. تاسو وګورئ خدیجه رضی الله عنها دلته څنګه تعامل کړی د خپل خاوند محمد عليه الصلاة والسلام سره، ورته فرمای کلا قسم په الله ته په ځان باندې میریږه، لا یخزیک الله ابدا، الله کلم تا سخت ورځې له نه ورکوي، الله به کلم تا بدې ورځې ته ور نه کوي. ولې؟ ځکه په تا کې د کمال صفتونه دي، په تا کې د خیر صفتونه دي. انک لتصل الرحم، ته د خپل ولی لحاظ کې، وتصدق الحدیث، رښتونې خبرې کې، رښتونې سړی، وتحمل الکل، او په معاشره کې چې کوم داسې کمزوري خلک یې پریوتي خلک یې د هغې غمونه دې په ځان باندې رابار کړي. وتعین علی نوائب الحق، او تکسب المعدوم، ته چا چې کاروبار نه یې ته ورسره زحمتونه ورسره برداشت کې، او دارنګې کوم کسان چې د حق په لاره کې په هغو باندې مشکلات راغلي ته د هغې تعاون کوي. داسې د خیر صفتونه چې په تا کې تا به الله خرابوي. نو تاسو سوچ وکړئ چې دا خبره کله خدیجه رضی الله عنها محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام ته کړي، هغه به څومره مطمئن شوی، څومره به خوشحاله شوی. نو په دې کې د امت اسلامي د خویندو دپاره دا درس پروت دی چې کله په خاوند باندې داسې یو مشکل حالت راشي یا داسې یو حالاتو سره میلاو شي چې هغه پریشان وي، نو پکار ده چې دغه زنانه د خپل خاوند دا مشکل راکم کړي او داسې جزې پزې ونه کړي چې نور هم دا مشکل ولا زیات کړي. نو د خدیجې رضی الله عنها واقعات ډېر ناشنا دي. الله سبحانه وتعالی دې وکړي چې زموږ د امت اسلامي خویندې د خدیجې رضی الله عنها دغسې صفات په ځان کې راولي او دغه خلق د خپل ځان مشران وټاکي. والله تعالى اعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. جزاك الله خير، بارك الله فيكم. محترم الشيخ عبد الرحيم صاحب یو ډیر خسته موضوع بیان کړه او ډیر خوږی خبري وکړه، او هغه په دې موضوع باندې چې د خدیجه رضی الله عنها د ژوند نه موږ ته څه حاصلیږي او کوم درسونه یې د هغې په ژوند کې. درسونه خو ډېر زیات دي، خو زه دې خپلو کتونکو ته یو دا خبره بیانوم، او دې ته شیخ عبدالرحیم صاحب اشاره وکړه چې ښځې له پکار ده چې د خاوند نه غمونه او تکلیفونه دا کم کړي. زمونږ ډېرې خویندې او میاندې په هغوی کې دا عادت ته چې کله د خاوند کور ته راننوځي نو چې څنګه نظر په دې ښځه پرېږي، هغه ورته بس هغه پلانی د سودا نه دی راوړی، پلانی د سامان نه دی راوړی، ما ته پلانی ټلیفون کړی و هلته دې بو نه تلم او دلته دې رانه وستم. نه، داسې طریقه نه ده پکار. چې خاوند کور ته راننوځي نو د ښځې له پکار ده چې اول د هغه نه تپوسو کې په خیر ورته ووایي، د کوم ځای نه رالې، ستړی یې، نن ناوخته شو، زه دله څه خدمت وکړم. چې کله دی ښه پوره په اطمینان او په سکون سره شي بیا ورته خپله مسله بیان کړه. نو رسول صلی الله علیه وسلم چې کور ته راننوتو او د هغه زړه رپېدو، په هغه باندې یره وه، نو هغې ښه په ارام کمبلې پرې واچو، بیا تپوس وکړو وی څه چل دی. رسول صلی الله علیه وسلم خپله خبره وکړه، نو هغې د رسول صلی الله علیه وسلم هغه مصیبت او غم او هغه تکلیف یې کم کړو. نو زما د خویندو او میندو د ټولو ته دا نصیحت دی چې د خپل خاوند غمونه، تکلیفونه، مصیبتونه دا کموي، په دې کې ورسره مرسته کوي. بل خبره هغه اهمه دا ده، رسول الله صلی الله علیه وسلم به د دې خدیجه رضی الله عنها تذکره بیا ډیره کوله وروسته. حتی عائشه رضی الله عنها وایي چې ما له به دومره غیرت راغی چې یو پیر رسول صلی الله علیه وسلم ته دا وایي، یا رسول الله، صرف دغه یوه ښځه وه؟
الله در سمر خزی در کرده تا بیام دایده نو رسول سم بطووی وی اغی پا آغا وقت که زمان مرسته کرده و چه چه زمان مرسته نکوالا اغی پا آغا وقت که پا ما مال لگوالا و چه خلکو مال نراکو مالا نو دیسی خز در خاون پا زلکی زی جوڑی چه در خاون سر پا غم که و پا تکلیف که و پا مصیبت که و دریگی الله در صفت زمان در امت پا زنانو کم پیدا کی ترم شیر سیب پا دی موقع من دی یو اهم سوال دی او هغه غواړو چې ستانه دغه تاسو دغه وضاحت لګو کوي مسجد نبوي چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام جماعت دی دلته د عبادت څه ثواب دی او دلته کم کم عبادت سره کولای شي په دې مسجد نبوي کې الله رب العالمین ځینې اماکن له او ځینې ځایونو له فضیلت ورکړی دی ځینې ورځو له فضیلت ورکړی دی وختونو له فضیلت ورکړی دی انسانانو کې ځینې انسانان هغوی له فضیلت ورکړی دی په نورو باندې نو یو د دغې فضیلتونه د ځای فضیلتونه دي چې په هغه کې مسجد حرام مسجد نبوي مسجد اقصا مسجد قبا اسلام کې د څلور واړو جوماتونو ته خاص امتیاز حاصل دی ځکه دا د انبیا علیهم الصلاة والسلام جوماتونه دي مسجد نبوي نبی صلی الله علیه وسلم تاسیس کړی دی د هغې نه مخکې مسجد قبا تاسیس کړی دی نبی علیه الصلاة والسلام د مسجد نبوي په باره کې فرمایي صلاة فی مسجدی هذا افضل من الف صلاة فیما سواه الا المسجد الحرام زما په دې جومات کې مونځ کول دا د زرو مونځونو نه غوره دي چې دا زر مونځونه په نورو جوماتونو کې وشي سوا د مسجد حرام نه ځکه مسجد حرام هغه کې یو مونځ د یو لاک نه بهتر دی بل حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي زما جومات کې سل مونځونه د مسجد حرام کې د یو مانځه سره برابر دي 100 صلاة فی مسجد هذا تعدل صلاة فی المسجد الحرام دا د نبی صلی الله علیه وسلم حدیث مفهوم دی نو مسجد نبوي کې عبادت کول د عیسلو په کار دی چې حرص وکړي په دې باندې خو د سلو مونځونو یا د زرو مونځونو نه غوره دی دې معنا دا نه ده چې یو سړی په مسجد نبوي کې یو مونځ وکړو نو هغه د زر مونځونه بیا دمه کړي او بیا د نور مونځونه نه کوي ځکه چې زر مونځونه یې وکړو نو یو ابراء الذمه ده غاړه خلاصېدل هغه دا ده چې د ماسپښین مونځ یې وکړو د دغې مانځه نه ته آزاد شي د مازدیګر مونځ به خامخا ته کوې او یو د هغې اجر دی دا اجر الله رب العالمین په دې جومات کې په یو مانځه باندې د زرو مونځونو د زیاتو مونځونو اجر ورکوي خو عبادت دا پکار ده چې انسان یې هغې اندازې پوره کوي چې څومره د ده دلچسپي څومره د کې طاقت وي څومره د کې نشاط وي په خوشحالۍ باندې عبادت کول که چېرته مانځه ستړی شو نو بیا دې تلاوت وکړي په تلاوت ستړی شو نو کولی شي چې بیرته مانځه ته رجوع وکړي نور عبادتونه وکړي نور عبادتونه قرآت د قرآن کریم مونځونه هلته صدقات ورکول هلته نور د عام د خیر ښېګڼې کار کول دین بیانول دا ټول مشروع دي خو کوم نس چې راغلی دی نبی صلی الله علیه وسلم نو هغه په مانځه کې راغلی دی چې مونځ هلته ډبل دی یو په زره دا د الله رب العالمین هغه احسان دی په مسلمانو باندې چې دوی له کم عمر ورکړی دی خو کله کله دوی ته داسې مواسم برابروي الله رب العالمین چې په هغه کې هغه اعمال ډیر شي دې لپاره چې د تیرو امتونو هغه د ډیر عمر په اندازه عبادت دوی ته الله رب العالمین په دې لږ وخت کې ورکړي لکه د لیلة القدر د شپې عبادت د زرو میاشتو د عبادت نه غوره دی چې هغه څه د پاسه درې اتیا کاله کېږي نو مسجد نبوي کې یو مونځ د زرو نه غوره دی دې وجې نه زه پیغام ټي وي د چینل نه ټولو مسلمانانو ته خاص کر هغه کسانو ته چې هغوی پښتانه دي او زمونږ دا پروګرام ویني هغوی ته دا ترغیب ورکوم چې هغوی به خپل وخت په بازارونو کې په یو ځای بل ځای کې ضایع نه کړي او کوشش دا وکړي چې داخل د مسجد نبوي کې پاتې شي ځینې ملګري هلته راشي کمبلې اخلي یو شی واخلي او هغه سودا وکړي بیا بهر مونځونه کوي نو هغه داسې مثال دی په خپل کلي کې مونځ کول کوشش به دا سړی کوي چې هغه مسجد نبوي کې پاتې شي ځکه نبی صلی الله علیه وسلم دا امتیاز مسجد نبوي له ورکړی دی بهر نور جماعتونو له نه دی ورکړی او نه چې ته په کوڅو کې مونځونه له ورکړی دی چې د لورې نه امام پسې نه تړي د دوه د امام په منځ کې کم از کم نیم کیلومتر یو کیلومتر فاصله ای موږ لیدلی دي نو هغه خلک چې دی هغه مونځ یو په یو شي سره دې چې راغلی دې لپاره چې مسجد نبوي کې دا فضیلت هغه ته حاصل شي او هغې نه هغه غریب محروم شي
نو دی باندې حرص پکار دی چې اجي سیب داخل د مسجد نبوي کې پاتې چې دغه اجر چې نبی صلی الله علیه وسلم دغه بیان فرمایله دی هغه ته حاصل شي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ په اسلام کې ډیر لوی تاریخ او حیثیت لري او ډیر لوی نوم دی په اسلام کې. داغه د زندگی متعلق حالات او داغه سه سوانح کده موږ ته بیان کړي نو الله رب العالمین به اجر درکړي. سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ دا یو ډیر جلیل القدر صحابی دی او دده د فضیلت اندازه د دې حدیث سکیر چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دده وفات بعد دا فرمای چې اهتز عرش الرحمن لموت سعد بن معاذ، چې دده په وفات باندې د الله رب العالمین عرش هغه وشوره دی. اوس که موږ وګورو د الله رب العالمین عرش هغه په دې کائنات کې تر ټولو عظیم ترین مخلوق دی. او اوس په کار دا ده چې موږ د ده ژوند مختصره جایزه واخلو چې دې سړي کې کم کمالات وه چې دې دې درجې ته ورسوي. دې چې کوم وخت اسلام راوړي د هغه سبب هغه دا و چې مصعب بن عمر رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې ته واستوي د دعوت لپاره. هلته د ده پر لاس باندې ډیرو خلکو اسلام راوړي. په دې خلکو کې یو سعد بن معاذ رضی الله عنه. خو کوم وخت چې ده اسلام راوړي د ده په اسلام راوړلو سره د ده ټوله قبیله هغه اسلام راوړي. نو دی ډیر مبارک انسان او ځینې خلک الله رب العالمین ډیر برکت والا انسانان جوړ کړي دي چې د دې خیر او د دې نفع هغه هر چا ته رسیږي. بیا دغسې دوه مواقع کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په غزوه بدر کې د مدینې سره وځي د قریشو د قافلې په تعقب کې، او بیا د بدر پر میدان باندې د هغو سره مواجهه راځي او مخامخ کیږي او هغه قتال حاصلیږي. د دې څه مخکې یو د ده یو ډیر شایسته موقف دی. هغه څنګه نبی علیه السلام خو د ده سره ډیر کم صحابه کرام تللي وه، تقریبا 310 صحابه کرام هلته چې دوی ورسېدل دې نتیجې ته ورسېدل چې اوس به مواجهه او قتال کیږي. نو د صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین د دې سره مشاورت وکړي چې څه کول پکار دي. ابوبکر الصدیق رضی الله عنه هغه ولاړ شو او دا خبرې وکړه چې اې د الله رسوله، که چېرې د دې کفارو سره د جهاد ضرورت پیش رالی نو موږ دې ته تیار یو چې موږ قرباني ورکړو. دا هغه بعد عمر فاروق رضی الله عنه هغه خبره کوي. دا هغه بعد مقداد ابن عمرو رضی الله عنه خبره کوي. خو د دې باوجود رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اشیروا علی، ما ته مشوره راکي. نو دلته سعد بن معاذ رضی الله عنه دا وفهمه وله چې نبی علیه السلام دا غواړي چې د انصاریانو سه یو صحابي هغه نبی علیه السلام ته مشوره ورکړي. ځکه په د کم د اسلامي لشکر اکثره تعداد چې وه د انصاریانو او د دې سردار او مشر هغه سعد بن معاذ رضی الله عنه. نو دی ولاړ سو او ویې فرمایله چې اې د الله رسوله، داسې معلومیږي کله ته چې دا غواړې چې زموږ موقف او زموږ رایه هغه معلومه کړي. نو یو ډیر جرأتمندانه موقف ده پیش کړی دی چې اې د الله رسوله، موږ پر تا باندې ایمان راوړی دی او موږ ستا سره دا عهد کړی دی، موږ ستا سره دا وعده کړی دی چې موږ به ستا سره درېږو، موږ به د دې دین حفاظت کوو، د دې د دین د حفاظت لپاره به خپل مال خپل جان خپل وینه هغه به د دې دپاره هر وخت حاضر وي. نو اې د الله رسوله چې کومه فیصله ته کوي موږ هغه ته تیار یو. نو د ده دا جرأتمندانه موقف چې رسول الله صلی الله علیه وسلم واورېدی نو ویې فرمایله چې ابشروا، اے صحابه کرامو خوشحاله سي الله رب العالمین ما ته دا زما د نصرت ما ته وعده را کړې ده چې انشاءالله موږ به کامیابه کیږو. او داسې معلومیږي کم کفار چې زموږ مقابله کوي زه د هغو مرګونه هغه زه وینم.
نو دلتم د دیو ډیر جرأت مندانه موقف هغه مخترا غلی دا غسی بیا رازو د غزوی خندق کی دی التزخم سوی او دا تقریبا د شوال میاشت او بدی کی بیا د شهادتوم سوی دی د دې د شهادت سمخ کی د تمنا کړو او دا دعا کړو اے الله کچيري زموج او د قریش در مابین یو بل جنگ پاتینو یا الله ما موجنا زکه دا هغه خلق دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په عداوت او په دشمنی کې در ټول سه پیش پیش دی. خو برحال الله رب العالمین ته دا معلومه و چې د دې بعد به د مسلمانانو او د قریش په مابین کې داسې قتال نه راځي د دعا یې قبول کړه او دی دغه بعد شهید سو خو د ده شهادت سمخ کی د بل یو بل دا تمنا کړو چې الله ما ته د بنی قریظه د دې سوې ختام دا په ما باندې اوویني او زکه هغه په خندق په واقع کې هغه ډیر غټ خیانت کړو در دې پر چې بیا هغه محاصره سول او بیا اخر هغه دې ته تیار سول چې د دې په باره کې سعد ابن معاذ رضی الله عنه فیصله وکړي او د دې په باره کې دا فیصله وکړل چې د دې کم خلق دی هغه دی قتل سي او شزه دی وینځان سي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمای چې لقد حکمت فیهم بحکم الله فوق سبع سماوات و تا د دې په باره کې هغه فیصله وکړل چې هغه الله رب العالمین د او اسمانو لوړ د دې په باره کې دا فیصله کړو. خو د دې واقع صدا معلومیږي چې سعد ابن معاذ رضی الله عنه کی یو کمال داو چې د الله رب العالمین د پاره به د عداوتم کوي او دشمنیم کول او دوستیم کول او دغه سي کم وخت بیا د شهید کیږي او وفات کیږي نو د دې د جنازه چې ودا ډیر سپکو ځنی کسانو ځنی صحابه کرامو دا محسوسه کړل چې دا جنازه ډیر سپکه ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا و فرمایل چې دا د دې سوجه ده. نبی علیه السلام ورته فرمایي چې د دې د جنازې د اخیستلو لپاره ملائک او فرشتي راغلي وي او کوم وخت بیا دریږي او د دې شخی په قبر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو ته دا امر کوي چې د دې لپاره دعا وکړي. نو د دې د ټول ژوند چې کوم وخت دی وفات کیږي د عمر هغه او د اشکاله دي او په دې مختصر ژوند کې تقریبا یعنی په ډیر کم مدت کې د الله رب العالمین ته ځان دون نږدې کی چې د الله رب العالمین عرش هغه شوري د شوق د پاره د سره د محبت د پاره او د ته د عظیمه مرتبه او مقام هغه معلومیږي ملاویږي. بارك الله فيكم محترم شیخ احسان صاحب د یو عظیم شخصیت او دغه سیرت طرف ته اشاره وکړه چې هغه سعد بن معاذ رضی الله عنه دی او پای کې صرف دوه خبرې زه ذکر کوم. یو دا چې هغې ته خو محترم شیخ اشاره وکړه چې په دې لږ عمر کې د داسې کارونه وکړو چې الله سبحانه وتعالی عرش وخوځېد د هغه دپاره یا د هغه د مرګ دپاره. د دیرش کالو په عمر کې د اسلام قبول کړی او د شپږ دیرش یا اووه دیرش کالو په عمر کې د شهید شوی دی. نو یا شپږ کاله دي یا اووه کاله دي او بعض یې دین هم کم ذکر کوي. په دې دومره لږ مدت کې ده د الله سبحانه وتعالی سره دومره مضبوطه رابطه جوړه کړه چې کله د وفات کېدو نو د الله سبحانه وتعالی عرش وخوځېد او ملائک ته د جنازې درکو شوي دي. او بیا دا پکې دا خبره ده چې رسول الله سلم چې کله دی ښخو نو رسول سلم د ده د ښخولو نه بعد تکبیر ووي صحابه کرام هم تکبیر ووي بیا رسول هم تکبیر ووي صحابه کرام هم تکبیر ووي بیا رسول هم تکبیر ووي صحابه کرام ووي. د صحابه کرامو کې دا کمال و چې دوی به د رسول سلم نه دې خبرې داسې تپوسو کو تابعداري به یې کوله لکه نن سبا دا ډېر خلک بانی جوړوي چې د رسول سلم په خبره عمل ونه شي او هغو به تابعداري کوله. بیا هغه یا رسول الله تکبیر تاسو ووي درې پیرې رسول سمي تکبير مې په دې وځي کې ستاسو په دې رو باندې قبر را تنګ شي او لو نجا منها احد لنجا منها سعد او کده دې قبر در تنګې دون سوق بچ کې دې
نو سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ با دا دینا بچے دیکھ زمان دا پارا درس دے چی دا قبر دا رتنگی دا چی با سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ رتنگ شوی دے نو پا ما اوتابانی بم رتنگی و دا غیر دا پارا تیاری و دا غیر دا پارا دیس عمل و دیس کوشش پا کار دے لکه سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ چی کرو پا شپک کالا کی یا پا وک کالا کی اگر دا اللہ سبحانه وتعالی سر داسی مضبوط را بیتا جلو کرد چی ملائک را کشوی دا غیر جنازی را او دا اللہ سبحانه وتعالی عرش خوزی و دا مصر بده کسا صفات و سا وچت انسان بو نو خصوصا زوانانو تا دا نصیحت تی چی دا خپل قدوه و گرزو یا اللہ سبحانه وتعالی دی مون توفیق را کی چی مون دا سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ پا نقش قدم روان شو مسلمان دا یو بل رور دے دوی هر یو د بل غم خور دے د دوی مال وین عزت دی حرام پا شریعت شروائی کڑی روری آهوات منا هم دردی